दसवें का टाइम था, आप फादर लोग बैठे हैं सारे। मैं देख रहा हूँ जी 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 बहुत बेकार कैमरा मैन रखा। अस्सलाम वालेकुम ग्रानू कतुन खूमी नवाल संग अरबाज खान सरबाज पसेट बंदी जम्मू डायरेक्टर शामजेब से डीओपी से अकरम जासूसी से जिला प्रोड्यूसर मोहम्मद हुसैन स्वाते दिन भर मुनीर तख्ते दले स्वाति से लग दे होरा छे गाना ए नाल कुर्सी कर सुना दाजी लगमो वाली दिस स्वाति से बावर जो इंटरव्यू को वेली दी जी से जहांगीर से पबारा के आवाज आ रही क्लियर जी थोड़ा आगे जाना जहांगीर साहब मुबारक है स्वाति साहब यो कमेंट वर्क करे दे छी जी जहांगीर साहब जो कम दे नो आगा इंसान द करोड़ रुपए दे एकड़ द करोड़ रुपए दे ओ इंसान द टके ने देनो स्वाति साहब दा ता तो खबर कड़ी दा ड्रामा भी दी जाओ बोले नो पता सु को रे दे इंडस्ट्री पर पदे पंजा पे मो गोरे कागज सड़े सही नो ड्रामा तो हुआ है एक्टर बागा सही उ सड़े आगा दे ये पैसे दे उसमें نن تاسو سره سده سه بد کړی نو ما سره باغه سه پتو کې کومه تر دا دی هغه چې چا سره سه کړی دي نو تر نن تاریخ پر ما داغه دا داغه خو نه نه دی ورېدل چې هغه نه کې صحیح سره دی بکه تاسو په پتو سره چې هغه کم ته سره نه غوره دا غوره لگا مونږ کو لگا دا یو تبر پہچان یو کنه بالکل لکه یو کور کې اوسې وو کډیر هم په مونږ کې بدیانی وی خامیانی وی کوم د بل سړی د وړاندې خدا خبره څه خو مونږ نه شو کولای سر دې دا کې هغه څنګه دې دا شکار مونږ نه شو کولای هغه سه کړی مونږ نه شو کولای یاغه تکه یاغه سم چرته کول نه نو هغه سردا نه نه نو چې تاسو په سوجې کنه چې ما به ویلې تا او کنه راځه کو نه دي لکه چې تاسو مو سره ډېر مو نه بالکل ما چې هغه سره دې نه مخ کې چې داسې خبره تا نه کړې ما چې هغه سره زکړې دي هغه یو الله ته په دې په چا باندې هغه نو چې ما دا کړې ما هغه کړې ما هغه ما هیڅ نه کړې او هغه لا په دې ځکه چې په کار کې دا زه نه څه سرځي کنه نه یې هغه اوس موږ تاسو په بار کې د بل سړي په بار کې ولګو ماشاءالله دا دا خبر صحیح دا ټول یو کور دی یو شی دی او په یو کور کې په یو شی کې چې سره داسې کوي نو دا خو زم چې ما بیا هم خوي دي چې ما بس یو نور سم دي ها او نو باندې په داسې کاري کړی دی سرجی وچ تا سر ولا نه کړل دی ایران کتون کو سواتی سره زما تقریبا یو عمر شو کنه مون ماشاءالله دومره فلمونو کې کار کړی دی جهانگیر صاحب سره پوچره دے دد په فیس باندې جهانگیر صاحب په بار کې دا ایکسپریشن دے دینه وړاندې ما چرې نه دی لیدلې او دا سه کم خبره شوې ده یا دا سه کم کار شوې ده یا جهانگیر صاحب دا سه کم کار کړې ده چې سواتې چې کم دی نو ډېر زیات خپه ده او جهانگیر صاحب دا پروګرام ګوري نو هغه ته مونږ خواست کوو چې جهانگیر صاحب تاسو نه په لکه په پوها کې یا په نا پوها کې څه داسې کار شوې ده یا څه داسې غلطي شوې ده نو ما په خیال دی چې په بخانه غوښتو کې څه انسان کمیږي نه او لکه اختلافات کورونو ترمیان زم راځي کور کې راځي او سړی خپل کې چې کم دی نو پخلا کون پکار دی او چې کم زړه کې داسې دغه راشي نو هغه لرې کول پکار دی څنګه خو دوم کړه کې سم نشته خپل کا هغه ورځ هغه سړي تپوسو کو شه داسې نو هغه خبره ما حق کړی دا مطلب ما پاره باندې پوره لکه زه پتا ته داغه سبې مو سړي چې مونږ هغه شپې دری بجې دری نیم بجې کم ځای نه غره او چې مونږ هغه کم ځای هر څه هغه هر څه پېدا تا خبره چې دا زموږ یو کوټ دی یو حساب دی په دې کې چې ادي سني پکار لکه هغه چې کوم نوې استعمال کړ لکه تاسو سره په ډایرکټ سره داسې خبره کړې دي یا داسې نه ما سره ډایرکټ خبره نه کړې دا هغه ته پته ده چې یاره هغه سکه دی جاي نو که چېرې مخه تراغ نو دا خبره مو سره کوم مخه ته تراغ او که داسې خبره وکړو ان شاء الله تعالی چې میګا تراغ دې میګا بلې ډایرکټ ګوښته مو یقین او زما کدا سه داسې کار شوی دی یار څه دې پګار دی اوبه دې پګار دی یلا کو پر وڑا سواتی مازګړې زیات ګرم شو لګ خیر دې یار دې دومره غوسه کې خدا سړې ما چره نه دې دلې اون دې زل ایکشن کې راو اور باسا په تبلیغ کے بارے میں بھی ذرا ان سے اور رشتہ یو بل خبر سواتی سے تاسو
یو انټرویو کې ویلې چې بزدا کار پرې دم روانې مې بس مله ما ویلې ما دا پرې خو دوه نه دی ویلې ما دا تبلیغ او ما دا دی ویلو چې ما 45 ساعت دا کار وکړو زما دا هغه ځای هغه شی چې کم دی هغه ځای وو هلته ما سره نه دی هلته مو حقیقت ما سره نه دی نو ما ته وی چې دې لپاره تبلیغ نو ما یې زمره تبلیغ لا او کوشش دا کوم چې مطلب دا دی اوس هغه پیرټ چې کم دی د دې ځای دا پیرټ برابر دی خبر آخرت بارہ سوچ لے خبر انڈسٹری کرا تک سنگ انڈسٹری تو خود بلا صاحب لیکن میں فلم لوں واغه وخت کې ډېر مطلب جوش او خروش وو بس راغلی لګالو دلته کې بس پتاو شو ڈراما جوڑ رکھا ڈراما قسمت کی نکلی بس اگر سڑی تو ملا بھی پکاری کوشش پکاری مدرسے سپورٹ کے نہ نہ آگو کچھ رالو دل تک نو آگو خپل کارو بس تا جی مونږ خدوم رالو بھائی مونږ کو برا کے نو آگو خپل لگو ما پہلا فلم جو کرو زید شیطان اچھا فلم نیو چھو یا دا غین پس نس دا سی تی روان نہ بنا یا تم نہ بنا اگے نہ پس بیا ایکین تا خبر رالو نو بس اللہ کرم چ ستار سر بگ زمین نہ چلو چ تا کرم کرو نہ موقع لگا دے او دی گیو بس مزید خوش خدا ما پخیل سی اللہ دے خیر کی او سوادی سے دا پینسا والی ہو جاتا ہوئی تا بس دا خود زما جی شروع نو دا زما عدد تے پہلا ڈراما کی زما ہو جاتا کڑی والا پینسا دا دا گس اخ پہ پینسا آو دا یہ دا والی خیر دا سنت تر کھنا تبلیغ تیاری کی دا سنت یو اخ پہ تا دے بلے تا نو دے دا غمان تا پوز نو کرے دا خود سنت تر کھنا خود چیزا تبلیغ تیاری کی نعمت سے بڑا اثر گو چھتا ہوا سر جی دا یہ اثر دا ڈیر چبشی ہوا ہر سری بڑا اثر گا نعمت سے بڑا چھتا نو ما چیتے سے سکا روکو چھو اگا دا وا لکا دخپل لگ انفرادیت پکار نتا سو بگی پینسا ہو چھتا دا اسلامی تیرے کھو دا یہ وقت دا پا دوزخ کی ہوئے پا جنت کی دا پا جنت کی ہو دا بلے پا دوزخ کی ہو دا بلے ہم دا ٹھیک ہو نا گورا دا ڈیر اکھا خبر دا اگا دا اردو یو مطل لے کنا چی دیر آئے درست ہے نہ زین پر سوادی سے پزین کی دا خبر راغلی دا یار دنیاوی کارون کو مونږ ډیرو کړو خدا دې چې زو اس لگا اخرت د پرم تیارې پکار نه خسړې خو دې کنه پروجو کې ډیر ها رښتیا یو بل خبره ګرانو کتون کو مینوالو چې سوادی سے پکور کې کنه پورا روجا الحمدللہ او دا تقریبا سے د دیر شو کالو نظم ګورم زم څو پیری تلم چې هر روجا ماتا د دوی پکور کی وی کشل کشان وی ک دیرش کشان وی او د دنیا هر نعمت د پدرستخان باندې موجود وي دا یو ډېر ښه خبره ده الله هر څه الله کوي موږ خو څه به کوشش کوو بقای اراده کوو بقای هر څه الله کوي انسان له اراده ښه پکاري نیک پکاري ان شاء الله تعالی
دته پیراده باندې دې چلی دې نه کې ارادو کې دې بپنه کې دې غلط ارادو کې دې په غلطه باندې اسې یو خبر ده چې سوادی صاحب چې ګوره ماشاءالله دومره ښه دغه لري زړه لري او انسانیت هم درکشته او د الله یره هم درکشته په زړه کې دي او دا هم سوچ لري چې آخرت کې هم څه پکار دي نو انسان دی کنه ګوره پوره کال چې ستاسو څه روټین وي او په روژه کې هغه روټین نه وي نو داسې نه شي کېدی چې هغه روټین ختم کړو هغه روټین خو دمه کال پنځه کال وکړه ولا